جوڑی بدی شاڑی کلم خائستہ بادی سو چند دکڑم محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند د پښتون بند د پاتې چارو د پایل پرانیسته وکړه. د ریاست وزیر اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند نن د روان څور لسو دریل مریض کال د سور میاشتې په نهه منیټه په هرات ولایت کې د پښتون بند د پاتې چارو د پایل پرانیسته وکړه. په همدې موخه جوړو شوو مراسمو کې د اوبو او انرژۍ وزیر ملا عبداللطیف منصور، د هرات ولی شیخ نور احمد اسلام جار، د دغه ولایت علماء کرامو، ملي سوداګرو، پانګوالو او یو شمېر اماراتي مسؤلینو هم حضور درلود. د ریاست الوزراء اقتصادي مرسال د تیرو دوو لسیزو پر مهال د هیواد اشغال، جګړې، سیاسي او اقتصادي بې‌ثباتي او د اقلیمي بدلون له امله اوښتي زیانونه هغه لاملونه یاد کړل چې له امله یې افغانستان له ډېرو ټولنیزو او اقتصادي ستونزو سره مخ دی. محترم ملا صاحب زیاته کړه، اسلامي امارت د هیواد د خودکفایۍ، ټولنیز او اقتصادي پرمختګ لپاره د نورو برخو ترڅنګ د طبیعي سرچینو د مدیریت لپاره قوي هوډ او د عمل نیت لري چې په خبره یې په دغه برخه کې کورنیو او بهرنیو پانګوالو د پانګونې ښه زمینه برابره کړي. محترم ملا عبدالغنی برادر اخوند وویل، اسلامي امارت د هیواد په کچه د ټولو هغو بندونو ارزونه ترسره کړې چې کارونه یې نیمګړي او نیمه پاتې وو. محترم ملا صاحب زیاته کړه، د یادو بندونو د پاتې چارو بشپړولو لپاره جامع کاري پلانونه جوړ شوي چې له مخې یې د ډېرو بندونو عملي چارې پیل شوي دي. د دغو بندونو له جملې یو هم د پښتون بند دی چې نن یې عملا کار پیل شو. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال د پښتون بند پروژه د هرات ولایت لپاره مهم او حیاتي وبلله او د هرات ولسونو ته یې ډاډ ورکړ چې اسلامي امارت په ټول توان د یادې پروژې بشپړولو ته ژمن دی او هڅه کوي چې په وخت او ښه کیفیت سره یې کارونه تکمیل کړي. محترم ملا صاحب د هیواد د ازادۍ لپاره د هرات ولسونو د قربانیو قدردانۍ وکړه او ویل چې اسلامي امارت به ټولې هغه پروژې پیل کړي چې د دوی اقتصادي ستونزې پرې حل کېدای شي. د پښتون بند پروژې په بشپړېدو سره به زرګونو هیوادوالو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره، شاوخوا 4.5 میلیون متر مکه بوبه به ذخیره، 14000 هکتار ځمکه به خړوبه او 2 میگاواټ برېښنا به هم تولید کړي.